واه د افغانانو لپاره بیخي زبردست خبر راغی. د جبل سیراج د سیمنټو کارخونی تولیدات له دوه برابر هم زیات شوی. افغانانو لپاره ښه خو پاکستان لپاره بد خبر څه دی؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د جبل سیراج د سیمنټو کارخونې رئیس محمد صابر حمزه سلام وطندار ته ویلي چې د دې کارخونې د تولید ظرفیت په یوه ورځ کې له شل ټنو څخه اویا ټنو ته لوړ شوی دی. د هغه په وینا په دې کارخونه کې شاوخوا 150 تخنیکي او عادي کارکوونکي په دوو دورو کې کار کوي، خو زیاتوي چې د دې کارخونې ماشینونه اوس زاړه شوي دي. د جبل سیراج د سیمنټو کارخونې رئیس د حکومت له مرکزي ادارې او ملي پرمختیایي شرکت څخه غواړي چې د دې کارخونې د تولید ظرفیت د ورځې 3500 ټنو ته لوړ کړي، ځکه په وینا یې د اړتیا وړ تخنیکي ځواک او اومه توکي په اسانۍ سره ترلاسه کیدلی سي. په همدې حال کې د پروان د مرکز چاریکار او ښار اوسیدونکی سید میر سعادت چې 26 عمر لري خو بې وزلي او وزګارتیا یې ځوروي، وایي د جبل سیراج د سیمنټو کارخونې د تولید زیاتوالي ته خوښ دی. هغه غوښتنه کوي چې ځایي مسؤولان باید د دې کارخونې تولید او د کارګرو شمیر زیات کړي. نوموړی ټینګار کوي که په کور دننه افغانانو ته د کار اسانتیاوې برابرې شي، د کډوالۍ سختیو په تیرولو سره به نه اړ کیږي چې له هېواده ووځي او بهرنیو هېوادونو کې کار وکړي. بله خوا د پروان پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد عبدالولي حجیر وایي که حکومت په پروان او نورو ولایتونو کې د تولیدي کارخونو د فعالولو کار پیل کړي، نه یوازې به له هېواد څخه د ځوانانو د وتلو مخه ونیول شي، بلکې د افغانستان لپاره به ښې اقتصادي پایلې هم ولري. ویل کیږي چې پخوا به د پروان د جبل سراج د سیمنټو په کارخونه کې تولید شوي سیمنټ د پاکستان او ایران په ګډون ګاونډیو هېوادونو ته هم صادرېدل. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کره او په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.